سلام علیکم کرانه دوستانو امید درم چې تاسو به ټول روغ جوړ یاستئ. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان مشهوره شراولیګر ټورنمنټ شپږیزه شراولیګر لیګ په هکله به زه تاسو ته ووایم. یو څو نوي خبرونه د شپږیزې په هکله باندې راغلي دي. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبغاړی به په کوم کوم تاریخونو باندې اخیستل کیږي، او دې نه علاوه زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان محمد نبی رشید خان دوی به مشپګیزه کې لوبې ترسره کوي او که نه به یې ترسره کوي، او بل خواته د دوی قیمتونه څومره دي. دا لوبغاړو قیمتونه به هم په نن ویډیو کې زه تاسو ته ووایم. ویډیو تر آخره پورې وګورئ، او کوم ملګري چې په چینل کې نوي راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کوي. اول به زه تاسو ته ووایم چې شپږیزه سې کومه یوه ده. دغه اول د بلې میاشتې یعنې سپتمبر میاشتې په نهم او کلسم تاریخ باندې شروع کېدونکې وه، بیا د افغانستان لوبغاړو په وجه باندې، ځکه هغوی ویسټ انډیز پریمیر لیګ کې هم لوبې ترسره کوي، لکه نجیب زدران، همدغسې محمد نبی رشید خان، نوین الحق، دغه لوبغاړي چې کوم دي ویسټ انډیز پریمیر لیګ کې هم لوبې ترسره کوي. او بل خواته آی پی ایل لپاره د افغانستان کرکټ بورډ دغه شپږیزه لږ را شاته کړله. اوس شپږیزه شپږم سپتمبر باندې به شروع کېږي، ان تر شپاړسم سپتمبر پورې به دوام کوي. خو زه به تاسو ته ووایم چې شپږیزه کې به نور علي زدران، رشید خان، دغه دوه لوبغاړي به شپږیزه کې لوبې نه ترسره کوي. رشید خان که موږ وګورو ډایرکټ سي ویسټ انډیز پریمیر لیګ نه خلاص دي، هلته به بیا ځي دوبۍ ته، او آی پی ایل کې به بیا هلته کرنټاین کېږي، او آی پی ایل ته بیا د خپله تیاری شروع کړي، یعنی آی پی ایل کې بیا لوبې ترسره کوي. د آی پی ایل لپاره داسې معلومیږي چې رشید خان په شپږیزه کې نه لوبېږي. محمد نبی به هم زه تاسو ته ووایم چې هغه هم په شک کې ده، هغه هم مشکله داسې په شپږیزه کې لوبې ترسره کړي. خو بیا هم اوسه پورې د محمد نبی معلومات نشته دي. خو نور علي زدران لکه سه انفیټ ده، او همدغسې رشید خان د آی پی ایل لپاره شپږیزه کې لوبې نه ترسره کوي. او بقایه دغه څومره لوبغاړي دي، نجیب زدران، رحمان الله ګربز، نور احمد، همدغسې دا ځوان لوبغاړو ته هم ډېره ښه موقع ده شپږیزې لپاره، ځکه دوی ته به پیسې هم ورسره ورکړی سي، او همدغسې دوی به یعنی هلته وکتلم سي، او دغه شپږیزې په وجه باندې به د افغانستان ملي ټیم ته دوی لاره هم پیدا کړي. نو زه به تاسو ته ووایم چې شپږیزه کې دغه لوبغاړي چې کوم اخیستل کېږي، د همدغه میاشتې اتلسم، نولسم او شلم، دغه درې ورځې چې کومې دي په دغو کې به د افغانستان لوبغاړي اخیستل کېږي. یعنې اتلسم باندې به یې اخیستل کېږي، یا نولسم یا شلم تاریخ باندې، دغه درې ورځو کې به د افغانستان لوبغاړي اخیستل کېږي. مختلف ټیمونو کې به دوی همدغسې شپږیزه کې بیا لوبې ترسره کوي. او زه به تاسو ته ووایم چې شپږیزه کې قیمتترینه لوبغاړی چې کوم ده 5.5 لکه افغانۍ ده، او همدغسې دغسې بیا راواخلي نور 2.5 لکه افغانۍ، 3.5 لکه، 2 لکه، 1 لک، همدغسې 50,000 پورې لوبغاړي هم په شپږیزه کې لوبې ترسره کوي. نو د ځوان لوبغاړو لپاره یو ډېره ښه موقع ده، ډېر ښه چانس ده، او د افغانستان مینوالو لپاره هم یو ډېر ښه ټورنمنټ ده. نن سبا د افغانستان لوبې هم نشته دي، او شپږیزه به د دوی لپاره یو ډېر ښه تفریم جوړ سي، او دغه به که خیر لایو هم نشر کېږي ملي تلویزیون باندې، به تاسو که خیر شپږیزې ټولې لوبې لایو هم کتلی سي. او بل خواته که موږ وګورو دغه د شپږیزې په هکله باندې نوی خبر و، زیاتره ملګرو پوښتنه هم کوله ما، ځکه تاسو ته په ویډیو هم جوړه کړله. نو همدغسې ویډیوګانې هم که خوښیږي دغه ویډیو در سره لایک کوئ، یا کوم ملګري چې په چینل کې نوي راځي چینل هم در سره حتما سبسکرایب کوي، او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.